السلام علیکم خوږو کتونکو زه تاسو ته ویلکم کوم د فوټوشاپ په یو نوی ویډیو کې او په نننۍ ویډیو کې به مونږ د دې ټولز دا ګروپ چې کوم دی دا مونږ ډسکس کوو نو زه به اول داسې کار وکړم چې دا لیر به زه انلوک کړم او کنټرول جې سره به زه یو بل لیر جوړ کړم د دې ډوپلیکیټ به راشي بیا به په زیډ سره زه زوم ټول سلیکټ کړم او دا به زه فټ ټو سکرین کړم دا به زه لږ نور زوم کړم چې په دې فیس باندې زه دا فوکس راولم په دې پکچر کې ما سره د ډیټیلینګ کار نشته خو بعض اوقات زموږ سره په څو پکچر کې د ډیټیلینګ کار راشي نو د هغې لپاره بیا موږ دا ټولز یوز کوو او دا ټول څه کار کوي ډوز ټول چې کوم دی دا زموږ سره د برایټنس لپاره استعمالیږي برن ټول چې کوم دی زموږ سره د سیچوریشن لپاره استعمالیږي مطلب د کلرز چې کوم دی دا لږ نور تازه کی او سپونج ټول چې کوم دی دا زموږ سره د تصویر نه رنګ اخوا کوي بلیک اینډ وایټ شانتي کې ګرے سکیل ته یې راولي نو د دې ټولز د کار چې کوم دی دا مونږ په نورو آپشنز باندې هم کولی شو هغه زموږ سره دلته کې پریزنټ دي په دې ایډجسټمنټ کې زموږ سره برایټنس ان کنټراسټ دی او دا شان دا لیولز دي کرز دي د هیو سچوریشن زموږ سره دلته دی دا چې دی دا زموږ سره برن ټول والا کار کوي او دا زموږ سره د دې اولنی ټول کار کوي ډچ ټول چې ورته مونږ وایو بل زموږ سره ګرے سکیل شو دا ډچ ټول شو نو دا چې دی دا زموږ سره ایډجسټمنټ کې موږ سره دلته کې دا بلیک اینډ وایټ چې کله موږ کوو دا موږ سره دغه د ډوج ټول دا کار راولي سوري د سپونج ټول دا اوس به ما ډوج ټول ما سلیکټ کړی دی او زه به دا برش سایز لږ سیوا کړم زه به د په مخ باندې دا ډوج ټول اوس ووهم او تاسو ته به اندازه لګي چې د دې دا کلر چې موږ سره برایټ کېږي لکه څنګه زه اوس د دې په مخ باندې ما دا ډچ ټول ما ووالو او د دې دا کلر چې موږ سره دی دا زموږ سره برایټ شو زه د دې نه کول دا لیر هایډ کړم تاسو ته پته چې دا اول زموږ سره دا پکچر داسې او اوس زموږ سره داسې ښکاري نو دغه وړوکی شانتې کار دی زموږ سره دی دا زموږ سره برایټنس پیدا کوي په پکچر کې اوس به موږ راشو او د دې به یو بل لیر به موږ جوړ کړو کنټرول جې سره به دا ډوپلیکیټ شي او زه به دا دویم ټول سلیکټ کړم برن ټول ما سره څه کوي دا موږ سره سیچوریشن جوړوي صحیح شو د یو شي موږ سره سیچوریټ کوي کلر زموږ سره تازه کوي لکه د دې لیپس باندې زه ووایم نو تاسو کته شئ چې د دې دا کلر زموږ سره ورو تازه شو که په دې کې دومره ډیټیلینګ کار نشته نو په دې وجه د یو ټولز یوز چې دلته کې داسې خاص موږ سره نه راځي لکه صرف په دې روزو باندې به زه ووایم د دې دا روزي به لږ نورې بلیک شي نو تاسو کته شئ چې دا پکچر اول زموږ سره داسې وو او اوس زموږ سره دا داسې شو دا صرف ما د ډچ ټول سره د دې ویښتو او د لپس دا کلر چې دا موږ د دې موږ لږ سیچوریشن وکړو او که زه اوس دا هم اون کوم نو دا زموږ سره ښه اولنی لیر کوم چې موږ په ډچ ټول باندې کتلي اوس زموږ راځو سپونج ټول ته سپونج ټول زموږ سره څه کوي اول خو به زه دواړه لیر چې دا به زه شفټ سره به زه دواړه سلیکټ کړم او دا به زه ډیلیټ کړم بیا موږ یو بل لیر راولو دا سپونج ټول زموږ سره څه کار کوي چې دا د یو پکچر نه د هغې کلر چې دی هغه اخوا کوي تاسو خیال کړئ بره دلته کې د دې دا فنکشنز دي دا ما ډسکس نه کړو د هغې وجه دا ده چې مخکې موږ په ټولز کې دا ټول فنکشن ډسکس کړي او د دې دغه یو کار دی سیم فنکشن په هر یو ټول کې راځي نو په دې وجه باندې ما دا ډسکس نه کړو او ټایم پې ضایع نه کړو زه به دلته کې اوس دا ټول چې دی دا به لږ په دې باندې ووهمه تاسو کته شئ چې دې د دې نه هغه رنګ چې دی هغې ته اخوا کړو صحیح شو نو دا کار چې دی دا زموږ سره په ایډجسټمنټ لیر کې ما تاسو ته ښودلی چې بلیک اینډ وایټ شي هغې سره هم کېږي زه به دا زوم کړم او فټ ټو سکرین به یې کړم زه اوس دلته راغلم امیج ته ایډجسټمنټ ته او دلته کې برایټنس اینډ کنټراسټ دی نو دا زموږ سره څه چل کوي د پکچر برایټنس زموږ سره تیزوي او کموي صحیح شو دا کنټراسټ چې دا زموږ سره دی کلر چې کوم ډیپت وغیره دی دا موږ سره دا کلر کوالټي لکه تیزوي صحیح شو دا به زه وکړې کوم د دې نه او بیا به زه راشم دلته کې هیو سچوریشن دا موږ سره هغه ډوج ټول والا کار و نو که دا سچوریشن زه سیوا کوم نو د پکچر دا کلر چې دا ما سره سیوا کېږي صحیح شو نو دلته دا پکچر څه لږ شان دی ایډیټ کوم
هسې به یوز کې به راشي تاسو په چلو مې زده کوئ دا سیزونه چې دا کلرز شو برایټنس اینڈ کنټراست شو لیول شو کرو شو دا سیزونه چې دي دا موږ سره د ټرایل اینډ ایرر والا سیزونه دي په دې به تاسو خپل ټرای کوئ لاس په صفا کوئ دا غینه بعد تاسو پته چې سونه ویلیو یو سیس لمونږ ورکو سونه موږ سره پکار ده صحیح ده دا د سینه چې مطلب زه تاسو یو فکس ویلیو خمو بس هغه به هغه شان کېږي په هغه به تاسو په هر پکچر ورکوئ او د هغې نه به تاسو ته ښه رزلټ ملاویږي د هر یو پکچر خپل نیډي د هغې د هغه برایټنس پکار وي کنټراست پکار وي سچوریشن پکار وي نو هغې سره بیا پکچر لږ ښه شي صحیح شو نو زه اول تاسو د دې پکچر کوم اول چې دا څنګه ښکارېدو هغه به تاسو ته وښیم صحیح شو دا به زه کنټرول جې کوم د لیاوټ ته به راشم او زه به F12 پریس کوم F12 سره به زموږ سره دا وشي چې دا موږ سره هغه ځای ته راشي کوم ځای ته چې دا کم شان دی چې دا پکچر اول دا داسې او بیا زموږ سره داسې شو صحیح شو زه به اوس تاسو ته دلته کې ګرې سکیل وښیم کوم چې موږ هغې سپونج ټول چې کوم موږ سره کار کولو هغه بلیک اینډ وایټ پې کړو که نه نو هغه داسې نوم کېږي بلیک اینډ وایټ د آپشن دی دا زه ووایم نو دغه شان موږ سره دا پکچر چې دی موږ سره بلیک اینډ وایټ شو دغه کار موږ سره سپونج ټول کوي نو په دې ویډیو کې بس موږ سره دغه دا فنکشن تاسو دې نه هم کولی شئ او دغه بره د ایډجسټمنټ لیر نه هم کولی شئ زموږ سره نو ملاویږو په نوې ویډیو کې تر هغې پورې خپل خیال ساتئ د الله په امان